السلام علیکم ملګرو مینوالو مسافرو ټول ته ډېر ډېر سلامونه او دواګانې کوم پښتانه چې په ملک کې دي کوم چې مسافر دي ټول ته زړه خلاصه دواګانې موږ نن بیا یو مختصر غونده پروګرام را جوړ کړی دی مازیګر او جانان نو امید لرو چې تاسو ته به دا ډېر زیات خوښ شي او په ډېر څه باندې به یې قبول کړي دی کې به تاسو زه څو شعرونه ووایم چې کوم قدم چې د آشنا په لور اقدم کوم قدم چې د آشنا په لور اقدم دی دا واړه قدمونه مقدم کوم قدم چې د آشنا په لور اقدم دی دا واړه قدمونه مقدم سخت د عشق اوچت مقام تا سخت د عشق اوچت مقام تا بے کڑاو نه رسیږي بنیادم واجد خانه بے ادباره یاری مکړه واجد خانه بے ادباره یاری مکړه خورې ټکر به په لاره هر قدم یو دوه شعرونه یو غزل به تنور وایم بل وایم چې کتنها کوي جڑا جڑا بسکړې کتنها کوي جڑا جڑا بسکړې کبې یار کړې خندا خندا بسکړې کتنها کوي جڑا جڑا بسکړې کبې یار کړې خندا خندا بسکړې چې اواز دې د آشنا تلوري نزي چې اواز دې د آشنا تلوري نزي کومدام کوي صدا صدا بسکړې او چې زمير دې د آشنا په غم خوګ نشي چې زمير دې د آشنا په غم خوګ نشي تش پخله باندې فدا فدا بسکړي چې زمير دې د آشنا په غم خوګ نشي تش پخله باندې فدا فدا بسکړي او ټوله شپه شي داسې تیرا تر سهارا ټوله شپه شي داسې تیرا تر سهارا کبې یار کړې سبا سبا بسکړي او چې پخوي خصلت پمن شي واجد خانه چې پخوي خصلت پمن شي واجد خانه تش په مخ کې شدا شدا بسکړي.